آلمان څخه ایساق اتمر را سره پر لیکه دی چې غواړو د دې موضوع په اړه ورسره پوښتنې مطرح کړو. اتمر صاحب، تاسو ته ښه راغلاست وایم. په پیل کې غواړم وپوښتمه چې د ټرمپ وروستۍ څرګندونې چې د افغانستان په اړه یې کړي دي، څه پیغام درلودی شي؟ مننه تاسو ته اولیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. وعلیکم السلام. دا خو یو تبلیغاتي وینا وه او داسې ښکاري چې دا د دوی د کمپاین یوه برخه ده. په اصل کې دغه خبرې اترې د خپله ترامپ په وخت کې پیل شوې او هغوی تر دې حده پورې هم طالبان سره مخکې لاړل چې د طالبانو مشران دوی کم دبیر ته دعوت کړه چې هلته دوی سره له نږدې وګوري. خو په همغه وخت کې د کابل په مکرویانو کې یو برید شو چې په هغه کې یو امریکایي سرتیری ووژل شو. د هغه نه وروسته بیا دونالد ترامپ دغه لیدنه فسخه کړه او یو څو مدت یې دغه خبرې اترې هم وځنډولې. لیکن په حقیقت کې ترامپ د دې خبرو اترو او د دې تړون مبتکر دی. خو په هر صورت بله، اتمر صاحب، پوښتنه همدا ده چې ترامپ طبعاً دا خبرې اترې د ټرمپ په وخت کې شروع شولې، د بایډن په وخت کې پای ته ورسېدلې او امریکایان له افغانستان څخه ووتل یا وویستل شول. ستاسو په نظر باندې ټرمپ اوس څنګه هڅه کوي چې بالاخره د دغو وتلو کومې مسؤلیتونه چې راجع کېږي په بایډن یې واچوي؟ دا خو د دې دپاره دوی یو بل ملامتوي چې انتخابات په امریکا کې نږدې دي او دوی خلکو ته د دغو ټولو ناکامیو او مشکلات چې رامنځته شوي دي د امریکا دپاره، د افغانانو دپاره، د دې پله په بایډن باندې واچوي. لیکن خبره دا ده چې د مذاکراتو مخالف نه افغانانو، نه ترامپ و نه بایډن دی. لیکن دلته افغانان هم چې ګلمن دي او امریکایان هم چې انتقاد کوي، د دوی هدف دغسې وتل دي چې امریکایان باید د افغانستان ځینې مسؤولانه وتلي وای. دغه اوسنی حالت چې افغانان د وطن نه په تیښته کې دي، فقر شته دی، اقتصاد ویجاړ دی، د تعلیم مخه بنده دی، بشري حقوق تر پښو لاندې کېږي، یو ګروپ هیواد کې حکومت کې، دغه خبرې دي چې که یو مسؤولانه برخورد شوی وای. بله، اتمر صاحب، دلته یو پوښتنه دا هم مطرح کېږي چې د امریکا انتخاباتو کې اوس د افغانستان موضوع تازه راپورته شوې ده او په مخکې هم په مناظره کې ورته څرګندونې وشوې. د امریکا لپاره یا د امریکا د ولسمشرانو لپاره په ټاکنو کې د افغانستان موضوع به څومره اهمیت ولري؟ اول خو اوس دغه د اجنډا نه بیخي وتلی، زه داسې فکر کوم چې په دغه درې کالو کې که څه ترامپ و که بایډن دی، دا به د امریکا د هر راتلونکي ولسمشر د سر اجنډا نه وي. لیکن په منطقوي او په نړیواله سطح کیدای شي دا موضوع مطرح شي، لکه چې خپله بایډن وخی خپله ترامپ وویلې دا خبره چې زه به دغه بحرانونه په نړۍ کې دا ختم کړم. یعنی معنا یې دا خبره ده چې د اوکراین جګړه به ختمیږي، روسانو سره به دوی په یو توافق رسیږي، د غزه مسله به حل کیږي، همدغسې په سیمه ییزو مسایلو کې به په افغانستان باندې خبرې کیږي او احتمال هم داشته دی چې افغانستان دپاره یو حل لاره ولټول شي. بله، اتمر صاحب، دلته ترامپ په خپلو خبرو کې د چین یادونه هم کړې ده چې په افغانستان کې د باګرام اډه یاده کړې ده چې بالاخره دا چین ته تر ټولو نږدې اډه وه. ستاسو په نظر باندې د ترامپ څرګندونو ته په کتو سره که چیرې دی په راتلونکو ټاکنو کې بریالی کیږي، د افغانستان په اړه باندې او هغه څه چې دی په نظر کې لري، په ځانګړې توګه د چین په اړه باندې، به ممکن کومې پریکړې وکړي؟ د امریکا پالیسي که بایډن دی که ترامپ دی، دا دی چې د چین د اقتصادي پراختیا مخه ونیسي. همدا اوس هم دوی لګیا دي په پاکستان کې، په افغانستان کې چینی منافع دوی ننګوي او هغه دپاره تهدید
دوی پیخی پر صورت سرا چین دیتا نپری خودل کیگی چی پا سیمه که سرمگزاری و که او دی پاکستان دلارن خلیج فارس و عربی وادونا هم دغس افریقا که دوی خپل سرمگزاری تا پراختی آور کی. نو دا یو عمومی استراتیجی ده دی امریکا چه امریکایان هم دوست هم چه دغا ناامنی پسی و که روان ده دا دمغا رقابتونو دمغا دی چین سره دی امریکا دخمنی نتیجه ده. زب دی باورم چه دا با نورم و رستر بل زیادی گی. بله اتمر صاحب، دلته د واشنگتن او د بیجنګ موضوع چې تاسو مطرح کړله، طبعا امریکایان په افغانستان کې او سیمه کې د چین له مخ پر وده پرمختګ څخه ویره لري. چین هم غواړي چې په سیمه کې د شته رقابتونو ته په کتو سره پرمختګونه ولري. دلته د دوو لویو قدرتونو ترمنځ دغه ټکر د افغانستان لپاره څومره زیانمن تمامېدای شي، او په دغه حالت کې افغانانو ته څه کول پکار دي؟ هم دغه اوس هم موږ دغسې لوبو ته روان یو چې هغه د افغانستان په ګټه نه دی. زموږ چې هر څوک په افغانستان کې واکمنان وي، دوی ته دا پکار دی چې اول خلکو سره کښېني، د خلکو مشورې دې واوري، هغه چارپو کسانو سره دوی خبرې اترې وکړي، د متخصص او پوهانو سره دوی کښېني، خپل افغانانو سره دوی کښېني، او په هغه سې ستراتیژي باندې چې هغه ملي ستراتیژي په ملي ګټو باندې په ملي منافعو باندې ولاړ وي، په هغه باندې دوی باید حرکت وکړي. که موږ هر څومره د ملي ستراتیژي نه یا د ملي ګټو نه لرې کېږو او موږ په ایډیالوژیکو فکرونو باندې مسایلو سره او مخصوصا ملي ګټو سره برخورد کوو، دا د افغانستان د ویجاړېدو او د افغانستان ورتګ یو جګړې ته دی او دا د افغانانو په خیر او په ګټه نه دی. بله اتمر صاحب، په ټوله کې د امریکا او د افغانستان وروستیو اړیکو ته په کتو سره چې تقریبا په افغانستان کې تحول نه راپدې خوا، تر دې مهاله د افغانستان موضوعات ډېر نه و مطرح شوي. اوس چې دوه ولس مشرانو لپاره دا د بحث یو اساسي موضوع ګرځېدلې ده په دې وروستیو کې، ستاسو په نظر باندې کوم اقدامات ممکن په وروستیو کې که چېرې ټرمپ دغه انتخابات ګټي د افغانستان لپاره بیې ولري؟ داسې امکان شته چې تر دغې مودې پورې چې ټرمپ دغه بریالیتوب ته یا ممکن ورسیږي، اسلامي امارات هم په خپلو پالیسیو کې ځینې بدلونونه باید راوړي یا داسې اقدامات وکړي چې په سیمه او نړۍ کې شته خطرونه دفع کړي؟ زه په دې باور نه یم که ټرمپ هم راشي، د امریکا په ستراتیژي کې په سیمه کې دغسې ډېر لوی تغییرات نه راځي. شاید ځینې تغییرات راشي چې هغه ډېر جزئی، یعنی دغسې تغییر چې امریکا بیرته افغانستان ته لښکرې ولیږي، قوتونه ولي، دغه نه راځي. د افغانانو دپاره دا پکار دی، موږ داخلي ستونزه ډېره لرو نسبت بهرني ستونزو ته. په داخل کې تاسې وګورئ، موږ مشکلات دا دي چې تعلیم بند دی، موږ دغسې یو متخصص حکومت نه لرو، موږ فقر ډېر لرو، موږ محتاجیت ډېر لرو، موږ باندې تورونه دي چې ترهګرې ډلې دلته شته دي، او موږ مثلا مشروعیت د نظام نه لرو، اساسي قانون نه لرو. دغه خبرې دي چې ډېری خپله د اوسني واکمنانو مسؤلیت ګرځي، او دغه مشکلات او ستونزې زموږ داخلي ستونزې دي. که په امریکا کې هر تغییر راځي، دا په موږ باندې تاثیر نه کوي، او موږ تر څو چې د دغه حالت نه ونه وځو، کیدای شي جګړه هم دلته بیا پیل شي، کیدای شي دلته فقر هم بیا راشي، کیدای شي دلته ترهګري هم بیا وسعت پیدا کړي. دغه ټول مصیبتونه احتمال لري چې افغانستان کې پیدا شي. بله اتمر صاحب، د وروستۍ پوښتنې په توګه وپوښتم غواړم چې ستاسې لنډ ځواب واخلم، د دغو ستونزو د وتلو لپاره حل لاره به څه وي؟ حل لاره دا ده چې ملي فکر موږ باید ولرو. طالبان باید اوس خو دوی وایي چې موږ امنیت راوستی، ښه دی چې دوی امنیت راوستی،
لیکن یواز امنیت کافی نه ده، امنیت یو جز ده دی حکومت داری ده، حکومت داری وظیفه ده ده خدمات را کول دی، ده فقر کمول دی، انکشاف ور کول دی ټولنه ته، او دغه سی قانون را وستل چې هر وګړی ځان په خپل هیواد کې د قانون له مخې وګوري، خپل مسؤلیت هم وپیژني او خپل مسؤلیت هم چې د دې قانون دې ته څه مسؤلیت ورکړی په هغه باندې پوه شي. او هیواد کې چې قانون نه وي هغه کې هېڅ شی نه معلومیږي. یو کس خپله کولی شي چې یو کس اعدام کړي، شکنجه کړي، بندي کړي شي. مننه کواتمر صاحب له تاسو نه. کورمو ودان د سیاسي چارو شنونکی اساق اتمر و چې د ترامپ د وروستیو څرګندونو په موضوع را سره غږېده.